اوس کم شخصیت چې زره غواړم یقینا چې مونږ ټول دغه خبر یو تعریف محتاج نه دی. ډاکټر پروفیسر علی خیل دریاب صاحب چې پی ایچ ڈی ډاکټر دی او زمونږ د ملکنډ لپاره د لوی فخر سبب دی او ویاړ دی. ډاکټر پروفیسر علی خیل دریاب صاحب وما هاغ خولي جراني وما هاغ خولي جراني چې خشوخ چې خوران وما هاغ خولي جراني چې خشوخ چې خوران او کوم دې سوق دی اورا وخی کوم دې سوق دی اورا وخی چې سړی وي چې انسان وي کوم دې سوق دی اورا وخی چې سړی وي چې انسان وي او شاکر صاحب ماته ستا جړا را یاد شي ماته ستا جړا را یاد شي پس پرلی کې چې باران وي ماتا ستا جڑا را یاد شي پس پرلی کې چې باران وي او ته د غیر پسند کې داسې ته د غیر پسند کې داسې لکه ګل چې بډې ران وي ته د غیر پسند کې داسې لکه ګل چې بډې ران او مالا دومره جنت بس دی مالا دومره جنت بس دی چې شراب وي چې جانان او څوک به خاورې مینه وکړي څوک به خاورې مینه وکړي چې مولیان وي چې شیخان وي او د خولا تکل کې نشته که لټون د اطمینان وي. شاکر صاحب بل غږېږم چې زما دغه جاګیر دی زما دغه سرمایه ده زما دغه جاګیر دی زما دغه سرمایه ده زما محبتونه زما ټوله اساسه ده زما دغه جاګیر دی زما دغه سرمایه ده زما محبتونه زما ټوله اساسه ده او دا ساس کی په برخو دی د لوانده ور بل نشوي دا ساس کی په برخو دی د لوانده ور بل نشوي کنه په پسرلو باندې راغلی شنو خوله ده دا ساس کی په برخو دی د لوانده ور بل نشوي کنه په پسرلو باندې راغلی شنو خوله ده او یو ظلم یې لیدلې خو په روح مې داسې خورې یو ظلم یې لیدلې خو په روح مې داسې خورې زه ویم ګنې زما سره د تا زړه رشته ده یو ظلم یې لیدلې خو په روح مې داسې خورې زه ویم ګنې زما سره د تا زړه رشته ده او ناصر صاحب چې دا ته چې ورانوې په خورو زلفو کې خالونه دا ته چې ورانوې په خورو زلفو کې خالونه جوړ دا زما د زوه په ماښام کې جنازه ده دا ته چې ورانوې په خورو زلفو کې خالونه جوړ دا زما د زوه په ماښام کې جنازه ده او ستا خوا کې یوه ګړۍ زما د ستړي زړه دپاره ستا خوا کې یوه ګړۍ زما د ستړي زړه دپاره اشنا د جنتي چنار په سوري کې غرمه ده ستا خوا کې یوه ګړۍ زما د ستړي زړه دپاره اشنا د جنتي چنار په سوري کې غرمه ده او زما د تخیل لالا زارونه دي تازه کړل زما د تخیل لالا زارونه دي تازه کړل مسکا دي د ګلګون مازیګری د خیال جوټه ده زما د تخیل لالا زارونه دي تازه کړل مسکاری د ګلګون مازیګری د خیال جوټه ده او فطرت می د احساس په پرهرونو کې رانغاړي فطرت می د احساس په پرهرونو کې رانغاړي
زما زندگی سدا خود ریا بالمیه ده. واه واه واه.